د پښتو غزل بابا امیر حمزه شینواری وای تل بپلا د میړنو سره ځم تل بپلا د میړنو سره ځم یم پښتون د پښتنو سره ځم وای یا یاچی د دوژخ شپه ده وای یا یاچی د دوژخ شپه ده زه به جنت له پښتو سره ځم د غون په دې برخه کې بلن ورکوم د احمد شاه بابا د ټولنې مشر قدرمن ننګیالي بچک صاحب ته چې درې سراسي او خپله وینا یا مقاله تاسو ته وړاندې کړي قدرمن ننګیالي بچک افغانستان کې موجود و په لنډ ډول باندې تاسو ته وړاندې کوم خو مخکې تر هغه د محترمو دغه ټولنو څخه چې دا افتکار یې په غاړه اخیستی دي په ځانګړې توګه د برغش د فعالې ټولنې او خپله د احمدشاه بابا د علمي ادبي ټولنې احمدشاه بابا ټولنه یاده کړې ده د احمدشاه بابا د علمي ادبي ټولنې از استاذ فوق اوارم استاذ سر داخل نظر شریک د پښتو ادبیاتو تاریخ د میلاد څخه ډیر پخوا 1500 قبل میلاد کې د جنو مؤثرو اسنادو له مخې څخه د داریوش دبر لیک چې راغه باندې د پښتو ځینې کلمې او الفاظ یا سوي دي زه دا مقاله غواړم چې په لاندې ډول باندې تاسو ته وړاندې کړم ځکه د غوره کې د مخې څخه یو څه وشتیږي په دې کې څو الفاظ د پښتو داسې راغلي دي نه اړیکه عمر نه دروژنه نه ځوره البته د وجه تصویه د محترم عبدالحی حبیبی په زیار او کوشش باندې تجزیه شوی او موږ تاسو ته دا ځای پورې رسېدلی همداسې د داریوش ټول هغه ماڼۍ چې په اسیا کې د افتخار وړ ماڼیو په دې باندې د درو قبیلو نومونه یاد شوي دي چې د داریوش سره یې په جنګو کې ملاتړ کړی دی چې د هغو قبیلو څخه یو اپاګان کلمه ده او دوې نورې یې بهارت او دادک چې اوسني تاجکو ته وایي دا اریان قبیلې وه په سیمه کې چې د سره په جنګو کې برخه اخیستې وه او بهارت خو موږ تاسې ډېره اورېدلې دي چې د لالا په نامه باندې چې اوس موږ وایو دوی ته لالا وایي د ماقبل تاریخ په اسنادو کې استراګو فیردود او چینایي سیاحانو فحیان او سام ډیر سترې لاسته راوړنې لري او سترې لیکنې کړي دي د دې سیمې جغرافیه څېړلې ده د پښتنو ټاټوبی یې یاد کړي دي د میلاده څخه مخکې خورا غوره درانه اثار موجود دي چې د پښتنو تثبیت کوي د پښتنو اړیکې د سانسکریت په ژبه کې جوتې دي د اوستا په ژبه کې جوتې دي او د اوستا دا کلمې د
چې موږ شاسپا یعنی د زړه استاول اوش اسپا او دا نس کښتا اسپا ورو اسپا دا هغه کلمې دي چې زموږ سره اړیکې لري او پښتنو کې اپاګان اسواران او دا نومونه په هغه وخت کې د اساو سره په دې کې باکو چې د تیز اس خاوند د زړه اس خاوند د قبیلې په دغه باندې سره بیلول د تاریخ څخه مخکې یا د ناقبل تاریخ اسناد البته د بیل ځای چې موږ هم خو زه پر دې باندې ډېر وخت نه نیسم وروسته تر هغه چې لیکلي اسناد رامنځته شول لیکلي اسناد موږ تاسو پوهیږو چې د په پخوا کې غور د پښتنو لوی مرکز و ملتان د پښتنو لوی مرکز و د ګندارا سیمې د کندهار تر پېښور پورې دا د پښتنو مرکزونه وو په دې مرکزو کې پښتنو خپل ادبي اثار رامنځته کړي دي د دې اثارو څخه ځینې په نیمه شکل باندې او ځینې په بشپړ شکل باندې ځینې د یو پارکي یا د یو شعر په شکل باندې موږ ته ترګې ځای کور په لاس راغلي دي چې مثال په ډول باندې لومړنی شعر موږ د اسلام د راتګ او یا د اسلام همزولي بولو په یو سنه کې چې د امیر کرول حماسه وه دا حماسه تشتولت معلومة التي زائد مرأي قد نرينا مع تلسة بهندوسين بفتخار وفتخابر لسة بفتخابر لسة بدي هم أساك جغرافيا دا جامعية دا فولين شوية دا جغرافيا شوية سوية دا هم دا سير ودني أسار چه مشته د نامه په شکل باندې راپاتو دی لکه د سلوژما د هاشم سروانی اثر چې یوازې یې د نامه په شکل باندې پاتې همداسې تذکرة الاولیاء د سلیمان ماکو کتاب په شپږ سوه دوه ویشت کې لیکل شوی دی چې اووه پاڼې یې بیا هم د پوهان علامه حبیبي په نوم زیار او کوشش باندې تر پټ خزانې د پټ خزانې په وسیله خوندي شوی او بیا موږ ته راڅرګندوي نو د پښتو دغه لیکلي اثار نصر لودی د شیخ حمید بابا زوی او شیخ رفیع وراره کې دا د لودیانو د پیر وخت چې لودیانو حمید بابا پر ملتان باندې تسلط درلود او ملتان څخه بیا تر لغمان پورې دا مرکز و د پښتنو چې بیا وروسته لودیانو هندوستان هم ونیوي او داسې د پښتنو لمن پراخ شوه نو په دې وخت کې ادبیات هم د حمید بابا د اولادونو او د هغه د کورنۍ په وسیله باندې پراخ شوي دي چې موږ یادونه کوو په دې کې شیخ رغدی او شیخ نصر نصر د حمید بابا زوی او شیخ رغدی وراره دی چې د دوی ترمنځ پر اسلامي طریقو باندې اختلافات راځي نصر په ملتان کې د وسطه سره سم وخت رسیږي او شیخ رغدی دغسې د کابل په ولایت باندې استول کیږي چې نو
هلته ربطي د اسماعیلیت په کې سره روابط جوړوي چې په دې خاطر باندې پر ده باندې دا د الحاد تور کېږي او د یو شعر پارتیې په دغه د الحاد په لور د طرف له ګروه کې زموږ وکوراله موږ ژوړلې په زیارنه تا په تور وتوراله لرغون ولې ګروهېدلې لرغون پښتانه ته وایي لرغون ولې ګروهېدلې چې ګواشي عربه ګواشې دن خو موږ تاسې اوس نه سې مای وو هغه ګروه دې اوس اړه کړه چې پلرو دې روڼاوه لوجي ستا په نامه سپک سو که هر څو مو درناوه نثر نه ویله په بوله لوجي نه یې په کاوه زموږ رغا د ستا له ګروهه دولتلی رغاله شیخ احمد لودی لیکي چې همدغه سي نصر لودی هم په جواب یا په ادبي فورم کې د ده جواب ته وایي چې زه ملګري نه یم د الحاد په تور تورن شوم زه لرغونی خو ملګري نه یم زما د ښه مې هسې تور کړې که ملګري یم که د ښه نه یم ما د شعر یو یو بیت او لږه برخه راوړې چې موضوع ډېره اوږده نیسي یو بله نامتو کورنۍ چې په لیکلي ډول ادبیات یې پرېښي دي د پښتنو کورنۍ دي چې د درې سوه هجرې زمانې په شاوخوا کې اټکل شوي دي د دې کورنۍ لومړی مشر بابا پټان دي دا هم په زړه پورې خبره ده بابا پټان چې په ځینو تېروتلو تاریخو کې په بل ډول باندې توضیح کړی دي د ده نوم کیس او اسلامي نوم یې عبدالرشید کیس البته په کوچني کار باندې په پښتو ولې معرفه سوی شخص یې په غټ کار باندې لیکې چا خو په هر څه کیس د پښتنو لار دي چې د ده درې مشهور اولادونه موږ ته په تاریخ کې راپاتې شوي یا موږ نومونه وینو لکه بیرشنیکه سربن او غرمشه دا مشهور کسان دي بیرشنیکه د خپل ځان لپاره مناجات درلودل او ډېر مشهوره مناجات په ده به همیشه دعاوې کولې چې د پښتنو په قبول کې او د ده په قبول کې زیاتوب راسي دا سمو کېږي چې سربن د ده ورور اولادونه نه درلودل هغه وخت چې پر دولس بجو مو موږ ته ویلي وه چې پر دولس بجو راسي او کونډه پر دولس پر دوه بجو ښه وسول نو اوس هم ژر څه وخت پار وبخښي زینا نو د داس و کیږي چې دا جوړه تکمیله کوم څه چې بار زه شته د سرپن په کورنۍ کې اولادونه نه و او د بیا خپل په روا نه تو ورکی او دا د وای په ولې چې په کوم کې زیات نو یو خدای دو یو خدای ستا په مینا په هر ځای غر ولار دي در نه وای کې ټول ژوند په ځای وای کې دلته دې د غرو نه غنی موږ کې شتي کې پښې بلنې او دا چې د شیخ اسماعیل د شعر یو نمونه هم بدنه ده چیرته وکړل ابلیس چې ابلیس ته یې ښکاره سي هلته ورته پلوشه سي ټول نړۍ تور کې اس د خرشتون د شعر یو بیرته په پښتو ادبیاتو کې خرشتون ډېر نوم لري د نام په سربند زوی و چې هغه ما یک ساو کړ ښه بیلتانه نارم یو وسو په کور باندې نه پوهېږم چې به څه وسی په وړاندې وروسته ته پښتو دې بیرته نه د سوریانو دربار وځو د دې وخت نامتو کسان لاندې شاعران او لیکوالان تیر شوي دي لکه شیخ اسد سوری ما یوازې نومونه یاد کړي په ډېر تفصیل څخه مې ډډه کړې ده شیخ اسد سوری دا مهم شاعر چې د شیخ کاکا په لرغونې پښتانه کې او د لرغونې پښتانه کتاب اوس موږ تاسو په لاس کې نشته نوم یې په پټ خزانه کې خوندي شوی دی کتاب کې د تاریخ سوری څخه نقل شوی دی او پټ خزانه بیا نقل کړي په څلور سوه پیړۍ کې سوری پاچاهانو د سیاسي قدرت په څنګ کې ادبي مینه هم پاللله په دې وخت کې محمد سوری یو مقتدر پاچا وو او د محمود غزنوي د وخت ګڼل کیږي
محمود غزنوي چې پر سر د اقتدار شو نو هغه د هغه په مقابل کې یوازنی څوک چې و د هغه محمد سوري و چې نوم ته تسلیمېدی خو بالاخره یې ونیوی بندیې کړي او بیا د هغه بند د قبلولی نه شوی زار په مسله باندې ځان مړ کړي مړ شو وایي د پلک له چارو څه وکړم توکار زرنوي مې هر ګل چې خان وي په بهار نوموړی درنامه دی به که سدیه په فورم کې ډېره اوږده چې موږ یې د وخت څخه ګډ کړو همدغسې شیخ تایمن کاکړ 1550 ښکارندوی 1580 ملکیار بلشین 1580 تایبور تایمن 1580 قطبالدین بختیار بابا هوتک او همدغسې بې حسابه نور شاعران او لیکوالان هم تېر شوي چې د پښتنو د بڼ بهار یې تازه ساتلی و پورته ادیبان د سلیمان ماکو د کل او زمانه څخه و یعنې دا هغه شاعران و چې د سلیمان ماکو د مکتب طرفداران و او یا د هغه څخه راوروسته چې راځي هغه کسان خو د دې څخه وروسته بیا د ادبیاتو یو بیرشه پړاو کې موږ ور داخلیږو چې اورېدلې ګل چې نوي هغه د نوي هجري پېړۍ د پیر روشان د وختو ادبي سبک دی دا یو مخصوص او ځانګړی سبک و چې په دې وخت کې هم ډېر لیکلي اثار رامنځته شول او هم نوښت پکښې راغلی پیر روشان یو انقلابي مخکشه د مصري ځای طبقې طرفداره او جنبیشه ټوله د دې اهلي جنبیشه او د پدک پسې ټوله هغه د محکومې طبقې خلک په پدک پسې و دی د مغولو په وخت کې لوی ترین قدرت و چې د هغو همیشه د پښتنو په مقابل کې مذهب استعمال کړی دی د پیر بابا سید علي ترمذي په نامه باندې یو نفر د ترمیزه څخه یو اسبق راوړي او هغه یې ملاقي و هغه یې شخصیت ته ورسوي و د پیر روشان په مقابل کې دروازه ودروي او دلته دوه مکتبه دوې فلسفې یو د بل جنګ سره کوي چې یو مخزن اسلام کتاب دی او بل د پیر روشان کتاب دی چې وحدت موجود او وحدت شهود دا دوې فلسفې دي وحدت ما په نظر دا څه مهمه ده چې نو دا کیسه په لنډ ډول باندې کوم چې د وحدت شهود او د وحدت وجود چې د روشان په فلسفه او د کرمانزه مبارزه روانه کې روشان ته پیر تاریخ خطاب کوي او دا په د دې فلسفې طرفدارانو نهایت ډېر تکلیفونه ډېر سامتونه ولیدله او پیر روشان خپله په نامعلومه شکل باندې مړ کړل شو چې دا د خپل وخت ډېرې ستونزې وې په ادبیاتو کې نوښت دا و چې پیر روشان چې کوم کتاب خیرالبیان ولیدي دا خیرالبیان کتاب اکیمسه دا خیرالبیان کتاب یې په مسجع شعر باندې لیکل شوی دی یعنی په نیمه شعر باندې چې مخکې دغه د نوي شعر یا سپین شعر یا د مسجع شعر اثر په پښتو کې نه و موجود او دا په مسجع شعر باندې ولیکل شو دا کتاب نو همداسې د دې وخت ډېر مشهوره کسان ارزانی لواڼي دولت لواڼي او د پیر روشان وراره چې شې د پیر روشان انصاري او خپل د مخبيات کې څه څه شي انصاري او خېش کې او د سنور مشهور کسان په دې وخت کې خدا تر دا وخت پور بیا ورسته کې د خوشحال خان خټک دوره راځي او د احمدشاه بابا دوره راځي د روشان د پیر محمد کاکړ د دوره د جمعه بارک زیدی او جمعه بارک زید او بل بارک زید هم همدغسې عبدالوهاب اڅکزی او نور مشهور شاعران انان بارک زید
לא, זה כושר כמו שג'ג'ה אמר לך, מחר צעירים. הוא עושה נמחתי לפשטות האדביית כמחתה. בדיוק שתק מסתי שסיעסת, אדם יום דבר עשר עריק סבל, הוא עושה נמחתי שמוש חסי בינו. הוא עושה נמחתי תרנח הלכת פורטי, זה הירשה, הוא קודרת הרסי, זה הירשה גר כושר שכמי, שמילית שמשונה, רוש המנגשה הפוניקי. דביש דרמיאנו ג'מביש הפדקיש, דביש דרמיאנו ג'מביש יורשתני ג'מביש תהיה הפר יביא הקורבנית המעדבי פלסחאו נפר, פלסחאו כנונה, כיידונה הוא זמתונה גדי, או בניחנות את זה, צורת העונת זה הרשאית העונת מדינת המג'בורקית שבירוקרסי וומן, ושוטו עזדי וומן, דכבר עוד על נשרת ולכפרונו עזדי וומן, ודיית המג'בורקי זו, ולאחרת, בדיאל הסעוד, צריך שעשי כאן, למה זה כאילו, עשי כאן, נסרסם, פעוסני וחי, פעמאסר וחי, להזמוש תאי, להזמוש בווחי, על בטן, הדביאת, בלי רוש, בלי מקשב כמי, פשטות שונה נרב נסקיז'י, פעונטון כמו ג'לי רב נסקיז'י, פעונטון אינג'אדיז'י, מכתבו לרוש, אבל מקשב כמי, או שוזי, תהלים ותרבית במחק כמי, אבל ג'עזאו פעול כיז'י, קצר במוקבית כפקנדה, קיבלו עמוס ולזנדאורקים, זמנדאורקים, קיבלו עמוס ולחודה, דרכו להרחד, בדעולת פרסת הבני ברטה, חונסי קיז'י, דרו וחת, דבירו משגורו לכולנו, לגע אביבי סב, בינאווה סב, רשתין סב, אולפת סב, דפשטו כולי, או דפונטון פסחקי, אדביה, נמיקרל, בנייקרל, Чапханер, а мы это сюда мулю пай, мотвое, джури свое, а у начарату, а у адебиату, руш, а у мишафу, хипу, по девахке. У сразу, и у обыни мухими, молзо, таче, да пашту с кунзими. У ахен пашту, בחפן כל תהליך כשלמה, כבל תהליך צריך הביאה תרדה לדורי כולי, שמוש רואה את הראשני דורי, אבל רוסטו דורות הזה, שעת האחיר הפורי. בלי רסטודיה, גם ילידי. הלווח צ'י באפואניסטן כי דסאו נזעמי פעצון. אהו, בקמים וכלפילי האזבן עם כלה. נקם, הרמתה נקם. אחרי צורק דאקטר נג'יבולה מולארי, מרכזי המחאה הזו. דלתה דליו דלי רפידה הזו. או דפשטו נשרה, או דפשטו ז'יבי פשטנו, סך סטונזי או משקלת שר המחאה הזו. בהרניין נעשו לראוש, ראוש דקה. я подписываю же пишу маску на сиасат сер алик или я добия сиасат и тиса да гербе я говорю сиасат сер бахана хуру не хорошо как ты мне назару но я первый раз лехет лехет вот мне назару и нам бады понили че лехет вот там я лечит по назару усло званда ваш пах сей Дахалла, מחכימו פשטון זו בואי נחל חברים הפרליה דהלה ויצירי. נופדי קשק נסת שפשטנה, טיפה ופשן שכתר מיליון אינסננדי, מגר מרכזי וקומת נלדי. דגיד הפער המרכזי וקומת בקרת. מוש באפואניסטנקי מכתוב בפשטון סוליקלה. הרצה שפשטו נביסה. پر ریاست جمهوری رسید هستی او در هوا چرچه پرسی نیوز دار او باشید او اقا در کتابت هم سر رسید هستی یا پر دیر مشکل پرسیش پا در سیمی آل هر برا پشتون فار هل تا هم در پنجابیان تر هم در اسی هم بینده در شمال در پاکستان همیشه در بپیلوت الوتکو
ترور قربانیان دي او شریک نجی د کورنۍ یو ماجر کیږي په ځکه چې موږ مزدوري ته اړتیا کیږي موږ باید پښتانه زما په شنیا دادی چې دا څو شان په نظر کې ونیسو اول دا د ښځو حقوق ته باید په بشپړ توګه باندې پاملرنه وکړو ښځې که په کور کې وي که په خلو کې وي که د باندې وي باید احترام ورته کړی شو او هغه حقوق چې نارینه لري هغه حقوق باندې ودوی ته هم کړی شو لوڼې خوندې باید د بدیو په ترڅ کې قرباني نه شي او په بدیو کې ور نه کړل شي د تحصیل حق ورته شي په اقتصادي اجتماعي مسایلو کې ورنه او برخه ورکړل شي دا به د ستونزو د حل لارې د ښوونې او روزنې بهیر ته پاملرنه وکړو او یو پیشنهاد چې زه راتلمه استاد یې سپوږمۍ چې ځینې کسان به یې د نامه سره بلد وي دا یو باصلاحیته استاده ده په هالین کې ده د دې کمرمه ډېر اثار یې لیکلي دي د پوهنتون استاده وه پوهیالۍ وه او د دې پیشنهاد دغه و چې دا په اوسني وخت کې پښتو په نشراتو کې په ډېر غلط ډول باندې لیکل کېږي یو فاغه د فیسبوک د برخه څخه موږ تیریږو اخو نه هر چا چې موږ ته ونی د ټلویزیون په ساته د رادیو په ساته د اخبار په ساته باندې چې په پښتو کې دا مشکلات موجود دي مثلا څارنوال په څارنوال باندې کوي و هم تیر خپل د دستوري لیکي هر شی چې لیکي په مګر دا د مصدر مخه یا ځینې کسان داسې پښتو لیکي چې زه د ژبو ادبیاتو د مصري د څانګې څخه خلاصوم زه د هغه لوستل نسم ویلی او هغه باید نه پوهېږي چې دا د څه شي لیکلي هغه نامرواجه د ریښې لغتونه یې په پښتو کې وراچولي وي چې ډېر کسان نه پوهېږي نو ستاسې د توجه څخه بیا هم مننه.